ಕಷ್ಟ ಅಲ್ಲ ಪೂರ ಪಶ್ಚಿಮ ಲಿಬಿಯಾ ಮಾತಾವಿತ್ತ ಪಿಂಜೋ ಮಾಡ ಶುಮಾನಿ ಡಬಲ್ ಟಿಕೆಟ್ ರಾಕೆ ಮಾತಾವಿತ್ತ ದೋ ಕಸಾನು ಮಾತಾವಿತ್ತ ದೋ ಕಸಾನು ಟಿಕೆಟ್ ರಾಕೆ ನಿಮ್ ಟಿಕೆಟ್ ಪೈಸೆ ವಾಗಿಸ್ತೀಯ ಅತ್ಯಾಚಾರ ನಹೀ ಸಹೆಂಗೆ ನಹೀ ಸಹೆಂಗೆ ಅತ್ಯಾಚಾರ ಕಾ ಅತ್ಯಾಚಾರ ರೂಪೆ ವಾಸಿ ಮಖಫಲ್ ಕಂಡರ ತಿರು ಅತ್ಯಾಚಾರ ದಾಜಿ ಅತ್ಯಾಚಾರ ನಾ ಕಂ ಅತ್ಯಾಚಾರ ದಾದ ಇಂಡಿಯಾ ಅತ್ಯಾಚಾರ ದೇ ಪೂರ ಅತ್ಯಾಚಾರ ದಾಸೆ ಕಾರ್ ದೇ ಭಾಯಿ ಕಂಡರ ತ ತರಲು ಕತುನ್ ಕೋ ದೇ ಖಬರ ಕೋಮ್ ದ ಮಾಶುಮ 10 ರೂಪೆ ದಿ ದಗಟ ಕಸ 20 ರೂಪೆ ದಿ ನೋದಾನ ಸರ ಅವುಲ್ ಪ ಜೇಬ್ ಕೆ ಮಖ ಕೆ ಶುಲು ಲೂಟ್ ದೇ ರೂಸ ಕಂಡರ ತ ತರಲು ದಾಸೆ ದೇಖಾ ಮಖಾರಾ ಲೇ ದಾಸೆ ಸಿಸ್ ದೇಖಾ ಮಖಾರಾ ಲೇ ವರಸೇನೆ ಸಿ ಬಮ್ ಬಮ್ ಅವಳೇ ಸಾಕ್ತಿ ದಿ ಅಮಾದಿ ಖುದಿಯೇ ಉಯ್ ದಾಸ ಅದನಾ ಸೆತ್ತಾ ಸುಮ ರಖಪಲ್ ವಜನ್ ರಾಚವತ್ ಕೋ ಯರ ಯರ ಜಿ 86 ನ ಜಕಮ್ ದಿ 86 ನ ಮಾ ವಜನ್ ಪ ಯೋಮ ಯಶ್ ಕಿ 92 ಲದ ದಿ ಡೇರ್ ಜಾತ್ ಖಪೇ ಮ ಡೇರ್ ದೈಸ್ ಅಫ್ಸೋಸ್ ಖಬರ ಅದ ದಮ ವಜನ್ ಚೆ ವಾಶವಿ ದಿ ಖೋ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾ ಕೋ ಅಸ ಸಮುಂದ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಸೇ ಮಾಶಾ ಅಲ್ಲಾ ಡಿ ರಖುಲ ಸ್ಟೇಮ್ನಾ ದ ಯಾರ ಸೇ ಪೌಳು ಮಾರೋ ಖದೋ ಸಮ ಸೇ ಸೋರ ಜಿ ಅದನಾ ಸೇ ಡೇರ್ ಜಾತ್ ಕಮ ಖರಾ ಕೋ ಕೋ ಜಕ ಚಾಗ ಡೈ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಕರೆ ದಿ ದೇ ಖಬರ ಕಿ ಕಡಿ ಹುಆಲ ಪ ದೇ ಖಬರ ಕಿ ಸೇ ದೇ ಕಿ ಶಕ್ ಸ್ಟಡಿ ಖಟ್ ಖಲಲ್ ಪಕಿ ಪ್ರೋತ್ بالکل زبردست ویڈیوگانی خوبا زکا گوری چھے دونا جوخت غاڑے را لراکرا اے لکا اے لکا اوہ را لکا آسیل پی موالے زا سیلفی خود 100 روپے لم خو خیر تا تو لگا وا شکل دال کو کامرا نا پورا رزے کے ولاڑ کم جائے کے ولاڑ ہاں لگا منگا یہ تو سمندر نہ منگا تقریبا راک تا جڑی سب یہ مال را دے فاوس ہائی لگا کی دی وقت بلندے بلندے بانی تخبے کی بلندے بانی ادنان صاحب ساس یو روانی فین راغلی دی او سابوس کی راجا راجا چې ور شي دې سوې دبا دو پک دې می او لګې دل یو لګې دل یما یما زغم رټ محمد شي صاحب صاحب تل تل کو خل لې یما او زغم رټلې یما وای اور اور دباران د کالو کی پات دما دیر غو وای ಮರ ಅವ್ರ ಜನ ಜಾನಂದ ಮೂರ ಪ್ಲಾರ್ ನಗ್ನೇನು ಜಾನಂದ ಮೂರ ಜಾನಂದ ಮೂರ ಪ್ಲಾರ್ ನಗ್ನೇನು ಜಾನಂದ ಮೂರ ಪ್ಲಾರ್ ನಗ್ ಯದ ಕಮಿ ಉಗಿದ ಚುಷ್ಮಾನು ಜಾನಿ ಶಿವಲಿ ನವಾಯಿ ಹಾಲುನಾ ಬಲ ಬಲ
مادر تنا چک دمک منو مادر تنا چک دمک ما یک تکنے دے پن پن کوگ پریتینا یا پکتر دان جانا ندان دقت رکھنا گنگے شیولی گنگے شیولی بس بس دگان تے ختم دگان تے بند شو دگان تے ختم شو اڈیر جات خوندیو کو اڈیر جات مزے او کرایو بابا سر پک ادھر تے ملو شو اڈیر خوب بابا اڈیر خستہ پتنے کی غزل وی کٹا پی وی زن پوی کم پتہ خشیز باندے اڈیر مزے او کرا من تے من جائے واسط امید رم تاس بم من جائے کڑی ہاتھ نان سیب سنگ موسم دیو دا لوکیشن سنگ دیا لوکیشن خو تاسو کتی شه شاتا د کیمرې چې یار ډېر انتهایی زبردست لوکیشن دی اور دا زمونږ د خپل کلی سره خوا ته تغبه زمونږ شیرګړو تغبه هم تقریبا داسې یو مر یو کلی دی نږدې دی دا د غزګي خای سونه دی دا غزګي خپل خولي زین دی مونږ راغلی یو سره د خپل ټیمه اساق صاحب کامران صاحب زمونږ صدر صاحب سره د عثمان صاحب موږ د خپل ټیم راغلی اساق صاحب میجی اتکړی دی پاوله کې برو ما څنګه یې لګو داګه کی کنه ګلی مانی یاره دی جی لګی ګلی مانی کی کنه نو مطلب دا شي ساخ چې دتا نړی را بخنه غواړم که سانو مانی کامران صاحب راشه کنه ته کامران صاحب دی غواړه شه دی 33 کړي دی 33 جی ما یو کال کوډ رپورټ کالو کنه چرګانو چوک نه دی 33 راوړی ځانلا یاره جی خان دی خان دی بس سبا نشو ویل انجینیر اسیم تباه دی بس مو نشو ویل لکه مطلب دا شي زما ماما د فډیر بیکاره سړی هندري شاډیر خسړی دی غلط شوم امید لرم تاسو په دازینه خوښوي می هر کله تاسو راتلی شي کندرات که هر ځای کې ډېر زبردست لوکیشن دی ډېر ښکلی ځای دی دلته چې کوم بودیست ریمینز وته وي هغه دی تاسو را چکر شي هر کله راتلی شي زمونږ چې کوم دی دا د شرګر سره خوا ته تخبې دالته زمونږ دا ځای دی اور باقی چې کوم دی تخبې مزور آباد کې او د دې سره خوا ته کالج کې زم ما ډېر یادونه دي ماري دګینې سبق ویلي دي چې کوم دی چنچه ولا 100 روپے دي چنچه ولا جی چنچه کې خو بالکل مرازه کرا دي په خپل موټر سایکل باندې راشه ځکه یو نیم سل روپے ظالم واغستې کنه او په یو نیم سل د دې طرف پالي مطلب دا دے چنچے کے مراز گاڑی کے مسئلہ اور منگ پچنچے کے رالو تو خود یقین کا شپک 100 روپے کری دی دیږي د شرګړو لګیدا ولې دا واپس لپاتې دي بس راکم شه نه نه ولې ولې 200 او یو نیم سل درې نیم سل او به دې تر بدرې نیم سل او 200 غلط شو یو ما روټې مې نه دي حساب کړ نه 100 روپے خو روټې او خړه د خدای تعالی احرامان سمنګ ټوله تاوانی ټوله تاوانی ورځ دا او ستاره د خوشاله خبره مو د خوشاله یو زیر مون مصیبه خیر دی د خوشاله خبره مو 22 تاریخ کنه لکه 22 تاریخ لکه یوټیوبر پوې دی په 22 تاریخ باندې کنه نو خیر دی داله ګډیره خرچه خمی دا جون کې تاسو مل ګډیره خرچه کوي دا ډیره خبره بالکل دا دی مقصد د بار دی چې دا کوم ملګری راشي چې را دا کوم غندونه مندونه کنه لکه خوراک ساکو کینو د دې دګی د کوم دی دا دی کور واچو دا دی کور واچو کنه اقربانو نو دا چې کوم ملګری خوراک مراکو کې مهربانيو کې لګی د بار دې ډسبینونه لګولې دی په چمنونو کې دا سه سیډونو ته داس خوالي مارته وځه کدا دا چکر زین دی د سیل زین دی ته د لری لری نه خلک راځي مونږ په بس چې مونږ په بس خبرې باندې نو ان شاء الله د صفای خیال وساتو او دا د لګول دي صفای د فار دی بل دې کې دومره زبردست سہولتونه دي عثمان صاحب تاسو کته شه بنچونه دي نو دلته چې کم دي تنظیمات شته پوره تنظیمات شته بل الحمدلله سکیورټي پکې برابر ده سکیورټي نمبر نقصان نشي رسولې بل چې څوک بره خيږي هغه نه کارت و دا غو نه کارت اخلي بالکل دا غو نه کارت اخلي باقي دا غو نه کارتونه یې ساري دا غو انټری کیږي او سب مسله بل دا چې سیګریټ چرس او دا قسم نه نشي سيزونه بالکل الاو نه دلته منشيات چې وته وګان څه ډېر نه پويګم خير منشيات بالکل الاو دي الاو نه دي نټاله اوډ نټاله اوډ دي نو هر کله راشه کندرات ته خسته زيري